مجاهد وای جربا د خونکو دو دوو میاشتو مشونه اجرا شي. د اطلاعات او کلتور وزارت مرستیال او د افغانستان اسلامي امارت ویان د ذبیح الله مجاهد ویلي چې د خونکو د اسد میاشتې مشونه ورکړل شوي دي او د دوو نورو سمبلی او میزان میاشتو مشونه اجرا تر کار لاندې دي. مجاهد نن په کابل کې یوې خبري ناستې ته ویلي چې ژر به د خونکو مشونه اجرا شي. یادونه ده چې تر وروستیو سیاسي تحولاتو وروسته د نورو دولتي ادارو په ګډون خونکو هم د تیرو دریو میاشتو مشونه نه دی اخیستي او د چرې په کندهار کې خونکي کاري اعتصاب ته اړ کړی دی او له حکومت څخه یې غوښتنه کړې ده چې ژر ورته خپل حق الزحمه ورکړي. بلور ته د هیواد پخواني ولسمشر حامد کرزي نن په کابل کې د روسیې له سفیر دیمیتری ژرنوب سره کتلی دی. د کرزي د مطبوعاتي دفتر د معلوماتو له مخې په دې لیدنه کې افغانستان ته د بشري مرستو د رسولو او د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د لا پیاوړتیا په اړه خبرې شوې دي. سرچینه کاږي چې پخواني ولسمشر د غرض په تعلیمي برخه کې د روسیې فدراسیون له همکاریو د مننې تر څنګ هغو مستحقو ځوانانو ته چې د تیر کانکور ازموینه کې یې لوړو نمرې ترلاسه کړي دي د تحصیلي برسونو د ورکړې غوښتنه هم کړې ده. لیدونکو له غوږ نیونه مننه. ښې چارې.